بسم الله الرحمن الرحیم. د CCNA networking class زم یاسر علي او نن به وایو lecture number 31 telnet protocol به وایو. نو what is telnet protocol چې اول دا د اساس په دې باندې ځان پوه کو. نو telnet protocol is a protocol that allows you to connect to remote computer called host. دا څه کار کیږي په دې باندې چې مونږه یو کمپیوټر ریموټلی اکسس کول غواړو د دې په ذریعه باندې زه وغواړم چې زه څه وکړم، زه یو راوټر یو نیټورک دا ریموټلی اکسس کم. چې زه کله ریموټلی اکسس کوم نو په کار چې ما سره ټیلنټ پروټوکول وي. ټیلنټ اصل کې ټاپک SCL دی، اکسس کنټرول لیست دی، او د هغې نه مخکې په کار ده چې موږ په دې باندې پوه شو دا ټیلنټ څنګه کار کوي. ټیک شو. ټیلنټ څه شیز دی؟ نو دا اصل کې مونږه ریموټلی کنټرولو یو راوټر یو کمپیوټر د دې په ذریعه سره. څنګه یې کوو؟ پریکټیکل ته راځو، پریکټیکل پې کوو. تیوري پکې خاص څه نشته، ډایرکټ پریکټیکل کوو. کنفیګریشن کمانډز څه دي؟ نو کنفیګریشن کمانډز د راوټر، ټیک شو، مونږ چې کوم راوټر کې کار کوو نو هغه راوټر کې بلته کې څه کوو؟ دا کنفیګریشن کوو. انیبل موډ ته به راشو. څه ته به راشو؟ اول انیبل موډ ته به راشو، بیا به راشو کنفیګ ټرمینل موډ ته، بیا به څه وکړو؟ انیبل موډ باندې به یو پاسورډ ولګو، څنګه چې موږ په اولني کلاسونو کې ویلي وو. ټیک شو. انیبل پاسورډ CCNA داسې به ولیکو. بیا به راشو په کنسول لاین باندې به هم یو پاسورډ ولګو. نو لاین کنسول په کم لاین باندې، کم کنسول باندې، نو په 0 باندې. په دې به هم پاسورډ سیټ کو CCNP فرض کا. دا بیا په کم موډ باندې، نو په لاګین موډ باندې، چې کله سړی لاګین ته ځي چې په هغه ټایم کې د پاسورډ غواړي. ټیک شو. اوس زمون چې کوم ټیلنټ کنفیګریشن دی نو صرف او صرف څه به ولیکو؟ لاین VTY. لاین VTY مطلب چې ورچوال ټیلی ټایپ. VTY مطلب دی ورچوال ټیلی ټایپ. دا زموږ یو ورچوال لاین دی. ټیک شو. او څومره ورچوال لاینز دي نو 0 to 15. 0 to 15 باندې به څه ورکو؟ دا به کنفیګر کو او دې له به پاسورډ ورکو. پاسورډ پر اسکل ته ما ورکو IT په کم موډ باندې، په لاګین موډ باندې. بس زمون کار وشو. اوس چې موږ وغواړو د هر ځای نه موږ دغه راوټر دغه نیټورک دا اکسس کولی شو، ایزیلی منیج کولی شو. څنګه؟ څه مطلب؟ راځئ پریکټیکل ته. دا زموږ سره یو ټاپالوجي ده. ټیک شو. دلته زه راځم، زه غواړم چې دا راوټر دا زه ریموټلی اکسس کړم د دې ځای نه. داسې څه کنفیګریشن دی چې زه د دې ځای کې څه وکړم؟ زه یې د دې راوټر نه په دې ځای کې وکړم، د دې نه یې یا د دې نه وکړم. خو مطلب دا چې لکه زه بیخي په دې کې بیرته نه یم، په دې خپل نیټورک کې زه بل ځای کې یم، خو چې دا څه کم دا اکسس کم. زه اوس ګورم زه اکسس کولی شم که نه شم. ټیک ده. نو دلته کې د دې IP څه ده؟ پاس ترنیټ 0/0 باندې IP ده 2.0.0.1. ټیک شو. ا دې ځای نه دغه اکسس کوم چې آیا زه اکسس کولی شم او که نه شم. ډیسکټاپ ته راشئ، کمانډ پرمپټ ته راشئ، څه به ولیکو چې پینګ او IP رانه هېره شوه 2.0.0.1 ولیکئ چې 2.0.0.1. سوري پینګ کولی خو شو، خو دلته به څه وکړم؟ زه به ولیکم چې ټیلنټ دا چې زه اکسس کولی شم که نه شم. ټیک ده. نو 2.0.0.1 چې څه کېږي وګورئ، نه کېږي. کنیکشن ټو کلوز بای څه شي زه ښه. اوس ګوره یو کار بل هم کولی شو، دا خو مونږ ډایرکټ دې ځای نه هم کولی شو CMD نه ښه، خو دلته کېدای شي مونږ ته یو ایرر راکړي. ټیلنټ 2.0.0.1 دوی به خیر کوشش کوي خو کنیکټ کېږي، ځکه نه چې زموږ څه خو پریکټیکل څه شیز نه دی کنیکټ، هم په ورچوال دغه کې کوو د پیکر ټریسر کې نو کولی شو. خو کېدای شي دې ځای کې مونږ ته یو ایرر میلاو شي. څه وکړو؟ کېدای شي دې ځای کې مونږ ته یو ایرر میلاو شي. نو چېرته که هغه ایرر تاسو ته میلاو شي چې ناټ ریکګنایز داسې میسج به درته درکړي که نه، تاسو به هلته کې راشئ، په دې ځای کې به ولیکئ کنټرول پینل به انټر کوئ، کنټرول پینل ته به راشئ. په دې ځای کې به تاسو ته ښکاري پروګرامز ته، د پروګرامز باندې به کلیک کوئ او دلته کې لیکلي ټرن وینډوز فیوچرز آن آر آف، دې باندې به کلیک کوئ. په دې ځای کې به تاسو وګورئ ټیلنټ پروټوکول، ټیلنټ کلاینټ دا ښکاري. دا ټیک مارک په دې باندې نه وي ستاسو په هغې باندې، چونکې ما الریډي کړی دی. ټیک شو. مخکې نه تاسو به دا چیک مارک ولګوئ، ریموټلی اکسس دی. ټیک شو. دا یو قسم تاسو به دا چیک مارک ولګوئ، دې ځای نه به اوکې کوئ،
دی به لږ ټایم ستاسو نه واخلي بس دی بیا ایرر موږ ته نه راکوي. دا اپشن به خامخا انیبل کړئ ټیک شو چې کله تاسو پریکټیکل نیټورکینګ کوو. نور خو موږ ورچوال په پیک اډرسر کې کوو څه مسله موږ ته نشته دی. وګورئ دا راوټر ما دې ځای نه اکسس کاو ماته ایرر راکو مطلب نشو اکسس کولای. که دې ځای نه اکسس کوم نو هم دا نشم اکسس کولای. ډیسکټاپ ته راشئ کمانډ پرومپټ ته راشئ څه به ولیکو ټیلنیټ او ولیکو چې 2.0.0.1 اکسس کولای شم نشم. ټراین کې وو خو بیا څه شو کینسل شو کلوز شو. نو سره اعظم په دې کې لږ کنفیګریشن کوم نو چې کله په راوټر کې کنفیګریشن کوم دا خبره په اونلاین کلاس کې مونږ کړل چې دا څنګه به کوو د کنسول لاین نه وکړو او کنسول لاین دې کې شته دی نو زه به یو پی سي راواخلم په فاست چانس باندې به یو کمپیوټر زه راواخلم ټیک شو. دا صرف یو ځل زه راخلم صرف د کنفیګریشن په وکم بس به یې درې کوم بیا ضرورت نشته ته چې دا پروتوکول لا ټیلنټ پروتوکول په کنفیګر کوم دې لپاره مې راواغس بس بیا نور ضرورت دې ته نشته دی. زه به راشم او کنسول یو کیبل به راواخلم تاسو به کیبل ما ویلوي مخکې دا مې راواغسته دې په کنسول لاین باندې مې کنیکټ کړم او دلته به راشم دې په سیریل پورټ باندې مې کنیکټ کړم. دا کار وشو دلته په کنسول باندې او دلته په سیریل باندې صرف یو ځل راخلم بس بیا ضرورت دې ته نشته ټیک ده. په دې کې مې کلیک واغستو زه راځم د ډیسکټاپ ته په ډیسکټاپ کې راځم د ټرمینل ته دا به څه کوم دې ځګین نه دا به اوکې کوم ټیک شو. وګورئ دا زموږ سره زموږ هغه کمپیوټر دی انیبل موډ یوزر موډ کې دی چرته به راشم انیبل موډ ته سوري ولې ها ډېر ښکته دی موږ ښکاري خو ښکته ټیک شو. هم زه داسې کوم داسې یو پول غټېږي دا پول د غټو څه مسله نشته دی. انیبل موډ ته رالم په انیبل ځګین کې به څه ولیکم نو تاسو هلته کې دا کته هم شي ښه چې موږ دلته کې څه لیکلي انیبل ته رالم کنفیګ ټرمینل ته به راشم انیبل پاسورډ چې ماته یاد دی ډایرکټ په داسې ځای انټر کوم تاسو به دې ځای نه هم کولی شئ که ته نه یاد ټیک شو. ښه داسې دی دا لره کوي بس ښه انیبل ته رالم دلته به راشم کنفیګ ټرمینل ته په کنفیګ ټرمینل ته کې څه وکم دې ځای کې دلته به زه ولیکم زه پاسورډ ورکم چاله پاسورډ ورکم انیبل به پاسورډ ورکم زه به ولیکم چې انیبل پاسورډ ورته څه ورکم فار ایگزامپل مې ورکو CCNA خو کیپټل مې ورکو ټیک شو بیا ورته وروسته یاد وي ښه دا مې ورکو او لاین کنسول له هم زه پاسورډ ورکوم ټیک شو. نو لاین کنسول دې له به څه ورکوم نو کم کنسول له نو زیرو له تاسو وګورئ نه چې کله نه پوهېدئ که نه سمپل لوکیشن مارک انټر کوئ بس موږ ته به خپله راکوي ښه نو څه وکړئ فاست لاین نو فاست لاین څه شي دی خو زیرو دی که نه زه به څه ورکړم زیرو له پاسورډ صحیح ځله ورکوو پاسورډ به ورکوو ټیک شو. نو پاسورډ به ولیکم پاسورډ څه ورکوم دلته کې CCNP پرس کې ورکوم دا کمانډ تاسو سره ما الریډي لیکلي دي ښه څه کار مې وکړو انیبل ته رالم کنفیګ ټرمینل ته رالم انیبل پاسورډ CCNA انیبل موډ مې څه ورکړو پاسورډ ورکړو CCNA لاین کنسول زیرو ته رالم او پاسورډ مې څه ورکړو CCNA اوس دې ځای کې به څه ځای انټر کړم نو لاګین به انټر کړم کم موډ له ورکوو نو لاګین له ورکوو ټیک شو. نو سمپل دغه کمانډ فالو کوم ښه خاصه پکې نور نشته بس دا وشو پاسورډ څه شوی کنفیګر شوی. اوس ډایرکټ دلته کې څه لیکم لاین وی ټي واي تاسو که کمانډ وګورئ ته به لیکلي وي سنټر کې اوس لاین وی ټي واي نو په لاین وی ټي واي کې بل څه ولیکم چې لاین وی ټي واي مطلب تاسو مخکې ما ووایي ښه چې ورچوال ټیلی ټایپ دی مطلب دا چې ورچوال یو لاین دی ټیک شو صحیح شو. دلته به څه ورکړم ښه دلته کوم زه کوېسچن مارک ورکوم چې څه مطلب دی سوري وایي انریکګنایز کمانډ دی پکار ده چې موږ ته ووایي چې لاین وی ټي واي څه ایشو راکوي دا ښه په کنسول لاین کې ولاړ یو ښه لږ به ایګزیټ شو بهر به وځو ټیک ده او ایګزیټ بلته کې پول لګو صحیح ده ایګزیټ شو اوس کنفیګر کې یو اوس ټیک شو که نه څه به زه ولیکم چې لاین وی ټي واي ټیک شو تاسو انټر کوئ نو څه وایي لاین وی ټي واي زموږ سره ټوټل څو دی نو ټوټل زموږ سره 15 دی تاسو 0 to 15 دی ټوټل باندې زه کنفیګر کوم زه به څه ولیکم 0 نه 15 او داسې تاسو ته دلته کې ما لیکلي هم دی راځي ښه تاسو ښکاري چې لاین وی ټي واي او څه شي نه 0 نه 15 پورې او پاسورډ به څه ورکړو بیا آی ټي او د کم موډ له لاګین موډ له نو دا مې دې ځای کې څه کو دې ځای کې مې دا داسې انټر کو فرض که زه دلته بیا ورکوم دې له پاسورډ نو پاسورډ څه ورکوم فرض که زه ورکوم آی ټي
دا مې انټر کو، پاسورډ یې واغوستو. کم موډ له ورکوم نو لاګین نه ورکوم. بس دا زمونږ چې کوم کنفیګریشن او هغه وشو. ډېر سمپل کار وشو. ښه کمانډ ته وګورئ، انیبل ته رالمه، کنفیګ ټرمینل موډ ته رالمه. دې ځای کې ما یو انیبل باندې پاسورډ سیټ کو CCNA، لاین کنسول 0 نو هم پاسورډ ورکو، پاسورډ مې ورکو CCNP. لاګین موډ له مې ورکو، لاین VTY 0 to 15 مې ټول ورکو، پاسورډ مې څه ورکو IT لاګین موډ له. بس دا خبره ختمه شو. اوس انیویر چې زه وغواړم زه اکسس کولی شم، څه شي زه هر ځای نه دا موډ یم زه اکسس کولی شم. بس تاسو دا ختم کړئ. اوس دا ډیلیټ کړئ، دا ډیلیټ کړئ، دا ختم شو. بس دا ځکه د کنفیګریشن الریډي وشو. اوس مخکې ما دې ځای نه دغه راوټر اکسس کاوه، د 2.0.0.1 نه اکسس کړو. اوس کوم چې اکسس کولی شو کنه شو. ها کمانډ پرومپټ ته راشئ او راشئ ټیلنیټ ولیکئ او انټر کړئ. وګورئ ډایرکټ دلته کې راغله. ښه سر نه غواړي یوزر اکسس ویریفیکیشن، پاسورډ ما ورکړی و او کم موډ نه مې ورکړی و، لاګین نه مې ورکړی و. څه شی و؟ CCNA غلط دی وایي، ځکه چې دا خو د انیبل موډ د انیبل پاسورډ ما ورکړو. انیبل ته هم تللی نه یو پاسورډ به څه ورکړو، دا هم اکسس کو. د اکسس پاسورډ ما ورکړی و IT او دا پاسورډ ښکار نه خو ما IT انټر کو. ټیک شو. اوس کم موډ کې اوس په یوزر کې زه انیبل ته ځم، ما نه بیا پاسورډ وغواړي. ښه ګورئ ورته ولې په انیبل موډ ما هم پاسورډ سیټ کړی و کنه. انیبل پاسورډ و CCNA. ټیک شو. اوس کنفیګ ټرمینل ته راشئ او چې څه پکې کوئ سټارټ تاسو نه کولی شئ. ډېر سمپل کار دی، هېڅ هم پکې نشته دی. ټرمینل موډ ته څنګه کړو څه ګورو. فرض که زه اگزیټ کېږم او څه ورکوم چې شو IP راوټ چک کوئ، هم هغه څیزونه دي. دا چونکې د پول کومه تاسو به ښکاري هم هغه خبرې دي کوم چې موږ کولې. مطلب دا چې دا ما څه وکړو ریموټلی اکسس کو. د کوم ځای نه دا راوټر ما اکسس کو، د دې ځای نه همدغه شانته کې دا دې ځای نه هم زه اکسس کولی شم. ټیک ده، د هر ځای نه دا زه ډېر ایزیلی اکسس کولی شم. زه به څه ولیکم، سمپل به ولیکم چې ټیلنیټ او هغه IP به ورکړم چې 2.0.0.1 ډایرکټ کوئی یوزر اکسس ویریفیکیشن. پاسورډ مې څه ورکړو IT انټر کړئ. ډایرکټ دا دی راغلی. دلته کې انیبل موډ پاسورډ ورکړئ چې CCNA اپ بس انیبل موډ ته رالمه. نو ډېر ایزي څیز دی. ښه هېڅ پکې هم نشته. ټیک شو. نو داسې موږ کولی شو چې یو راوټر یو نیټورک څه کو ریموټلی اکسس کو، د هر ځای نه چې موږ اکسس کولی شو. زما نیټورک دې سره کنیکټ نو زه اکسس کولی شم ایزیلی. ټیک ده، د دې نه اندازه اکسس کولی شم، د دې نه هم کنفیګر کولی شم، د دې نه هم کنفیګر کولی شم، د هر یو ځای نه دا اوس کنفیګر کولی شم. خو چې د دې نیټورک حصه وي دې سره کنیکټ وي دا زه کنفیګر کولی شم. ډېر ایزي څیز دی. ټیک ده، هېڅ پکې هم نشته دی. ښه همداسې موږ سویچ هم کنیکټ کولی شو، ښه کنفیګر کولی شو. ټیک ده، ټیلنیټ موږ په سویچ کوم کنفیګر کولی شو. تاسو ته ما کمانډز لیکل الریډي سویچ لپاره. دا ستاسو هم ورک شو. تاسو به خامخا دا وکړئ، ما سره به شیر کړئ. ښه خامخا لازم به تاسو دا وکړئ. اول به انټرفیس ته لاړ شئ، ویلین به جوړ کړو، ورچوال لین 1 هغې له به IP اډرس ورکړو او څه به ولیکو لاین VTY څومره پورې 0 to 15 پاسورډ به ورکړو CCNP او لاګین بس ډایرکټ خبره ختمه شوه. دا هم ډېر ایزیلی موږ کولی شو. ښه دا ستاسو هومورک شو، خامخا به تاسو وکړئ. که ان کیس تاسو ته څه ایشو وي تاسو ونه کړه نو بیا ما سره کمنټ سیکشن کې شیر کړئ، زه به تاسو سره انشاءالله دا خامخا وکړم. ټیک ده، نن پورې همدومره کافي ده. الله پامان.